ملک سیب یار تو خود دیر مالدار سڑے لگی ہے پالو دا خرسے دا وال یار یار ارورا خبر خود بالکل ٹھیک تا خو مال دا شیخ خوان نا کیچ دا خستا لکان نا تورا تو یو ای مال او گرا و بلو ای مال او گرا و یرا جاوید زاده؟ اون وایا دا کم قمقل دی چې وای خزه خپل غلطی نه منی ولی سنگا زما خزه خو مړه روزانه خپل غلطی منی تا سوی هغه سنگا مړه روزانه ماته وای چې غلطی میکړی تا سره می واده کړی غلطی میکړی تا سره می واده کړی I know it's not No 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 وما چې کوم ده نو تاسو دا ډول سره واده کوم هم نو دماغ به نه خرابې ښه ها او نو ورانې ورانې خبرې به نه کوې او صحیح صحیح خبرې به کوې السلام علیکم مینهوالو نوی چیلنج راغلی دی که زما په شان د فنی ویډیو چا پرې ټول ټیک ټاک کې جوړه کړه هغه له به زه آیفون 11 پرو موبایل په ګفټ کې ورکوم الکه منجن ماما تا چې مالا کوم موبایل لا کړی دا یو سپیکر خراب دی پدی خو یو نیم سل لوپی راځي تا خو مالا سل لوپی را کړی دی منجن ماما دره تو وای چې نن دل څنګه وخت واړ کم یاره دا سې کارو کنه بس دومره دومره واړ کړي زما له خزي لاس وته نور رسی دا سوې منجن ماما زما په خیال وسم د خزي نه یریږي نه مړه ستا دعا په کار دا کور ټول لوخي ورته زین زما خرانه خوشاله ده خسر کوزیا دارا توای چې سپو مل دی دا او کو امریکا ور استاد زما په حساب سره امریکا لري دا ولې شخص کوزیا سپو مل دی دا استاد از به سې لو کنه چلے سپو مې هم مونږ روان نه نو امریکا مونږ ته دلی دلی داسه ماما تا ته پته شته دا هډر غټ فوټوګرافر دی د تا وګوره مړه دل کې مري نسل چل نه ورځي ته فوټوګرافر دی ها تا ته څه پته رستار خپل په واده کې ما فوټوګرافري کړلا ها هغه ته وی زما ته سوري نه پګي شو باجی اس کو یاد سے بتا دینا کہ گل خان کا فون آیا تھا نندل دوانو غوګل پرې کومه تا زماره فیسبوک آی ډی هک کړی څنګه دا شابه مار خپل آی ډی واپس کا یلک صد کوزیا دا الک ته ولې را حساب کړی دې مدد کو پرې دا تو ګور کاکا د زمانه د فیسبوک آی ډی قبضه کړی واپس نه راغی دا لاس شی صد کوزیا الک ته مد کو را شدا دې شروع په زمانه واخل او ځان له بل واخل یاد دالا سنگ جوان دے یو راس میم نشتو خرق را تپس پک نظر بوریا او کنا چه داخ قتلا کم سر کوزی والا دے یہ لگ سر کوزی تو خوڑے بے غیرت او خطے دوان لا سنم دے نشتو گاڑی گی نکلی والا خارخ رابان لگے دلے گرے گا ماں نو کم زید گریگی صد کجیا یار کریوالا کون امی گریگی را چکر شو گیا خواه ظالم بچه ریز زیاد میاد چوی یا قسم بخو دے خوب لراجی والا ریز زیاد میاد چوی یار زدار زمجو تابانی دا پاس ہے او کیزو چوم کنا خواه خسد کوزیا دادا تو وای چې سبق دې یاد کړې دی او کنه او استاد جی صرف تپوس کوا خنو سنا دل دازی او کنه نو استاد جی سنا خوش ناراضی خو هوړه خور کړه نکله ناکله راضی واه واه